الرحمن الرحيم. We have got lesson number 5. پنځم درس لرو. How do many hearing impaired people talk? په غوګونو باندې ضعیف یا کاڼه خلک څنګه خبرې کوي؟ Hearing impaired people هغو خلکو ته ویل کېږي چې په غوګونو باندې ډیر ضعیف وي یا هم تقریبا کاڼه اوسیږي. Before you read, مخکې له دې چې ویلولئ, look at the picture, عکس ته وګورئ, read the sentence, جملې ولولئ, check true, false or don't know. که جمله صحیح وه ټرو ټیک مارک کوئ, غلط وه فالس او که هیڅ معلومات ونه درلودل don't know. Number 1, you can spell a word with your hands. تاسو کولی شئ یو لغات د خپلو لسونو سره سپیل کړئ. Number 2, the signs means yes in American Sign Language. دغه کومه خانه چې په دې جمله کې راغلې دا د یس په معنا ده په امریکایي اشاروي ژبه کې. ASL is the only sign language in the world. ASL, yeah, American Sign Language, ye wazine sharavi jabada panade ki. How do many hearing impaired people talk? Ziyatara po wagun udir zaif ya kan khalak sanga khabri kawi. Hearing impaired people cannot hear sounds very well. Sounds well, kan khalak ya po wagun ban takriban kan khalak sahi ghag nauri. How do they hear sounds? دوی رګونه څنګه اوري؟ Many hearing impaired people use sign language. ډیری کاڼه خلک اشاروي ژبه استفاده کوي. They talk with their hands. دوی د خپل لاسونو سره خبرې کوي. Two hearing impaired people can talk to each other. دوه په رګونو باندې ضعیف خلک کولی شي د یو بل سره خبرې وکړي. They both use sign language. دوی دواړه اشاروي ژبه استفاده کوي. Sometimes a person who can hear interprets for hearing impaired people. بعضی وخت هغه شخص څوک چې کولی شي چې وایي وري ترجمه کوي د هغو خلکو لپاره چې نشي کولی چې وایي وري په اوریدلو کې ضعیف وي. The person listens to someone talking. دغه شخص یو بل کس ته غوږ نیسي چې خبرې کوي. And then he or she makes in hand signs. او بیا هغه د لاسونو اشاره کوي. There are two kinds of hand signs. دوه قسمه د لاسونو اشاره شته دي. Some hand signs are for whole words. بعضی د لاسونو اشاره د پوره لغتونو لپاره دي. For example, د مثال په توګه, there is one hand sign for the word love. یو د لاس نښانه ده یا علامه ده د مینې د لغت لپاره. There are hand signs for different action things and ideas. The lasuni sharik study de mukhtalifu amaluno shayano nazariyatu lapara. Some of the signs are very easy. Bazi ishare diri asana di. For example, the misal putuga, the signs for eat, milk and noise. Haga ishare da khwarak, shudu au galmagal lapara. You can see what they mean. Tas kawale shi chi wugure jagui tsamana lari. Others are more difficult. Nuri bia ziyatar diri sakhti di. For example, the misal په توګه, the signs for star, egg and week. هغه اشاره د ستوري هګۍ او هفتې لپاره. The second kind of sign language is finger spelling. دوم قسمه اشاروي لاسي اشاره چې دا هغه finger spelling په ګوتو باندې سپیل کول دي. In finger spelling, په ګوتو باندې سپیلنګ سره, there is a sign for every letter in the alphabet. دا هر یو توري لپاره یو علامه اوسیږي. For example, د مثال په توګه, to finger spell the word love, چې دغه د مینې لغات finger spell کو یا په ګوتو باندې سپیل کو, a person makes four different signs. یو شخص څلور مختلف اشاره کوي. It is much slower to finger spell. په ګوتو سره سپیل کول ډیر سلو اوسیږي, but it is useful for signing names and technical words. مګر مفید دی د نوم د لیکلو او تخنیکی لغتونو د ویلو یا لیکلو لپاره. People can use both kinds of hand signs together. خلک کولی شي دواړه قسمه دغه د لاسونو اشاره استفاده کړي. Each country has its own sign language. هر هیواد خپل اشاروي ژبه لري. For example, the مثال په توګه, American Sign Language, یا هم ASL, is very different from British Sign Language. د مثال په توګه, امریکایي اشاروي ژبه یا ASL چې ورته وایي ډیره مختلفه ده د برتانوي اشاروي ژبې څخه. The whole body talks. پوره بدن خبرې کوي. Sign languages are beautiful. اشاروي ژبې ښایسته یا خوندورې دي. Vocabulary, لغتونه. Put the right word in each blank. هر لغه خنغلی کې صحیح لغه ځای پر ځای کړئ. The sentences are from the text. جملې د متن څخه دي. Ideas, نظریات. Each other, یو بل. Hearing impaired, په اوریدونکو کې ډیر ضعیف یا کڼ. Example, مثال. Whole, پورا. Difficult, سخت. Interprets, ترجمه کول. Sign, اشاره. Star, توری. Both, دواړه. Two hearing impaired people can talk to what? Each other. اوکې, پاتې خپل تکمیل کې کتابچه کې تکمیل کې تر څو خاغیزه وکړي. راځو لاندې وکابولري نو کانټکست نوې متن. لغتونه ټول همغه د جملې نمې دي. مناسب لغت انتخاب کړئ او کتابچه کې تکمیل کې تر څو مفید اوسيږي. Mary cannot hear very well. Mary نشي کولای ډیر ښه غږ واوري. She is hearing impaired.
Vocabulary review د لغاتونو بازدید یا تکرار. Put the right word in each blank. هر لغات صحیح خنغلی کې ځای پر ځای کې. Evaporate بخار کېدل یا بړاس کېدل. Kind قسم ډول. Poisonous زهري زهرناک. Famous مشهور. Expensive قیمتي. Collection مجموعه. Clouds وریزي. If اگر چی کچېری. Tropics ګرمسیر. Enemies دښمنان. Cheaper ارزانتر. Instead of پر ځای. There are a lot of clouds in the sky today. Questions سوالونه. The asterisk means you have to think of the answer. You cannot find it in the text. هر یو سوال سره چې ستاره لیکل شوی وي مطلب دا چې تاسو سوال پړه باید فکر وکړئ ځکه ځواب یې په متن کې نشته. دی سوالونه په کتابچه کې ولیکئ او ځواب یې ورسره ولیکئ. ډیر یوزفل تمامېږي. نمبر ون، هاو ډو مینی هیرنګ امپیر پیپل ټاک، ډیری په اورېدنو کې ضعیف یا کڼ خلک څنګه خبرې کوي. ټو، هاو ډز ا پرسن انټرپریټ فار هیرنګ امپیر پیپل، د یو کوڼ شخص لپاره یو بل شخص څنګه ترجمه کوي. نمبر تھری، هاو مینی ساینس آر یوز فار فینګر سپیلنګ ان انګلش، څومره نښانې استفاده کیږي د ګوتو د سپیلنګ لپاره په انګلیسي کې. فور، وای آر سم ورډ ساینس ایزی، ولې بعضې لغتونو اشارې آسانې دي. فایو، وای ډو پیپل یوز فینګر سپیلنګ، خلک ولې د ګوتو سپیلنګ استفاده کوي. سکس، Is American Sign Language the same as the British Sign Language? آیا امریکایی اشاروی ژبه یو قسم ده د برتانوی اشاروی ژبې سره؟ 7. Why is using sign language almost like moving? ولې دغه د اشاروی ژبې استعمال تقریبا د حرکت کولو په حیث ده؟ 8. Why are sign languages beautiful? Sign languages یا اشاروی ژبې ولې خوندور یا ښایسته دي؟ Comprehension dark فهم، true صحیح false غلط. No information هیڅ معلومات نه لري، که صحیح و true لیکئ که غلط وای فو لیکئ او که هیڅ معلومات نه درلودل ان آی ولیکئ مطلب نو انفارمیشن. اول، hearing impaired people cannot hear sounds well، په غوږونو باندې ضعیف خلک غږونه ښه نشي اورېدلی. ټرو دی. مین ایډیا راځو لاندې اساسي نظر د ریډنګ د دریو جملو کې. یو جمله د ریډنګ سره ډېره ښه برابرېږي، هر یو چې برابرې ده هماغه حلقه کوي. 1. Sign languages language helps hearing impaired people talk, but it is difficult to learn. وای اشاروي ژبه خلکو سره مرسته کوي چې په غوږونو باندې ضعیف دي چې خبرې وکړي، مګر زده کول یې سخت دي. 2. There are two kinds of sign language. دوه قسمه اشاروي ژبې دي. 3. A sign language is beautiful language that helps hearing impaired people to talk to others. وای اشاروي ژبه ښایسته ژبه ده ترڅو د هغو خلکو سره مرسته کوي چې په غوږونو باندې ضعیف اوسېږي ترڅو نور سره وغږېږي. نمبر 3 is correct. Okay, thank you.